بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د ټولو اول خو تاسو ته دلته پراتلو ورکلی او په خیر علی ما دا هغې نه وروسته دا زمونږ د کلي یو منتخب تنظیم دی کم چې په الیکشن باندې راځي څلور کاله وروسته د دې الیکشن او ډیر ښه په درې کاله پس او ښه ډیر په جوش انداز کې د غلیګي خلک په دې کې ایسالي او دا هغه تنظیم دی چې کم تنظیم یعنی که زه دا ووایم چې یاره د ایم پی ان زیات کار دی کوي نو لکه دا به کمه په دې نه وي چې دا سحر نه والا او تر د ماښامه پورې دا غریبانان په غیر د تنخوا نه په غیر د څه لالچ نه په غیر د څه داسې نورې مسلو نه دې سحر راوځي او د دې کلي د خدمت لپاره صرف د الله د رضا دپاره په دې کلي کې چې کم ځینې کنډمې سزا کې مسلې هغه ځای ته ځان رسوي او هغه مسلې دي او وارۍ نو زما په خیال زه یم چې دا خو په غلیګي کلي باندې د الله تعالی یو خصوصي نعمت دی چېرې دا د غلیګي خلکو خدای پاک چې کوم نن دا یو تنظیم ورکړی دی او هغه هم زموږ د دې تکړه ملګرو په شکل کې دې تنظیم که زه تا ته ووایم چې یاره زه تا ته پرکټیکل وښیم دا ته چې نن په کوم ځای کې ولاړې دا خو د دې کلي لاولنۍ په دې علاقه کې دا یو واحد داسې دفتر دی جوړ کړی دی چې دا د دې کلي د مسلو جړ دی کمې مسلې چې په دې کلي کې راځي د ټولو نه لول خو هغه دې دفتر ته راځي هغه مسلې په دې دفتر کې اولیږي بیا د دې نه تاسو که دا منامخ وګورئ نو ځای په ځای الحمدلله زمونږ به چې کله د جنازې مسله او باران به یو سو بل سو نو د هغې نه مونږ الله تعالی نمه کړو دا کم غټ بلډنګ چې ولاړ دی دا د دې تنظیم په برکت سره د دې په منډو تړلو سره باقي د دې نه علاوه روډونه د اوبو مسلې یعنی خلکو له اوبو ورکول یعنی ډېرې داسې مسلې دي چې هغه تقریبا څکه زه ووایم چې یاره 70-75% مسلې د دې تنظیم سره د دې کلي هوارې دي نو زما په خیال دا به کومه خبره نه وي الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته ډېر زیاته شکریہ چې تاسو دې نن دا پروګرام راغلی د دې غټ مین مقصد د مونږ یو خو جنرل باډي میټینګ او بل دا اویرنس ہو جی دا مونږ دې اویرنس ورکو چې یره د مونږ د کلې ورته ورته ګندګي کی بلکې دا ګندګي دا کچرا چې دې دا د وس اور ال ټولو مسله ده نو مونږ وای چې یره د مونږ ویلج کونسل مونږ سره هم 5% پنځه دی پدې کې دا 20% پن پدې کې مونږ سره د صفای د پاره ده مونږ وای چې ولی نه صدقه کو او سمونږ دلته کې چې دې د تنظیم په وساتت باندې چې دې نور هم چې دې د کورونو نه کلک کو دا کچرا راغونډ کو او دا کل خپل پاک کو نو دغه پکې د مونږ یو ډیر غټ دغه مقصد و یره مونږ په اتفاق سره یو کار وکړو ویلج کونسل او دا تنظیم بل چې د مونږ دا چې مونږ وای چې مونږ لګوټی د قانون سره ځان دغه کو چې د قانون لکه بے ځای دې مونږ کنکشن نه اخلو نو وو خپر روډ کې مونږ دغه روډ ته د خور د غاړي هغه ټوله مونږ دې په دې د چا چې څنګه خوخی نو هغه مونږ یې کنو او بیا یې ریپیر کو نه نو وس مونږ دې کې دا خلک اویر کولو چې یره دا خلک لږ اویر نه شي چې یره دې په دې دا کټای نه کوي دا کودای نه کوي پولیس چې دغه روډ دا یو وټه گزاره شو نو دا بیا په کوړه وروبو نه کیږي نو د دې تنظیم مقصد هم دا دی چې یره دا د کلي د خیر خیګړي د پاره څه کردار ادا کړي که تاسو تپوس وکړو چې یره دا څه دې څه کارکردګي ده بل دا د دې ټولو نه غټه دغه دا چې یو خو دا پرابلم چې سره دي هغه حل کوي بل دا په خلکو مابین چې کل رنجش راشي د دوستونو په منځ کې نو کوشش دا تنظیم ورته ځان ورسوي او کوشش کوي چې د هغو په منځ کې دا روغ راولي دا د دې تنظیم ډېر غټ دغه دا دی مقصد دا دی